زه پروتم د جوان خاورو کې ګل ګل خوبونه وینم. زه پروتم د جوان خاورو کې ګل ګل خوبونه وینم. حالات تراخه تراخه دي خو هرمان څومره ښایسته دی. او خارونه ادیری شي چې د جبر خاموشی شي، خارونه ادیری شي چې د جبر خاموشی شي. نارو د لیونو کې بیابان څومره ښایسته دی. دا ښاغلی رسول خان علي شیرزی چې ډېر خوندور کلام ته مونږ واورېدو. بل شاعر مرګري ښاغلی مرتضا نایاب له بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي. ښاغلی مرتضا نایاب صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. سینتور صاحب، دا څه پیرا په تیوري سره نه یې روغلی اچانک کې تاوه خو خواږه ټپې ویایي وه بټپارې ته ویایي چې ته په چله کې سپین سکور کړې. ته په چله کې سپین سکور کړې؟ زه د کوټې په سر خندا نسکوره کړم. ته په چله کې سپین سکور کړې؟ زه د کوټې په سر خندا نسکوره کړم. درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې. درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې. زما د اوګو خړ صدر یې سر ته لپټا کړې. درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې. زما د اوګو خړ صدر یې سر ته لپټا کړې. د داسې پښتني مینې جامې لیونۍ وکړه چې هره خدای ته سوال وکړي چې ما هم پښتنه. چې درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې. زما د اوګو خړ صدر یې سر ته لپټا کړې. د داسې پښتني مینې جامې لیونۍ وکړه چې هره خدای ته سوال وکړي چې ما هم پښتنه. وخت کم دی، د خپل نظم څو شعرونه درته وایم. چې دا په ما باندې څه وشول وطن وایي په ژړا کې. دا په ما باندې څه وشول وطن وایي په ژړا کې. د چا تر سره باندې نه شي بم مې لګي په سینا کې. درویش صاحب، دا مې نویه ولیدله حیرانی مې ورته یوسي. راته ورور ودرېدلو د دښمن سره په خوا کې. کوم هتیارو چې جوړ شوی د لاین دښمن د پاره. نن هغه استعمالېږي په د ښکلې پښتونخوا کې. ډېر ښه. خپل عمل سم کړه نایابه، خپل عمل د لارې مل دی. ته خو وایه چې زه سم یم، زه ګنا وینم په تا کې. زه مظلومانو له ورغلې په خړ پوسو یم. ز ظالمانو له د پنجو په سر تلی ما. او هر څه مې یادو چې درتلم خدا مې نه یادېدل. چې په دې لار خو زه سار مرور تلی ما. او زه مسافرم ستا د نوم لوګي اغستې وم. زه ستا د کلي د کوسونه نه هر تلی ما. دا و ښاغلی مرتضی نایاب صاحب، چې ډېر خوندور او ډېر په زړه پورې شعرونه مونږ ته وایي. ستا یو نړۍ مننه. ښاغلی شاهنواز افغان صاحب له بلنه ورکوو.